سلام علیکم دوستانو، نن موږ تاسې په دې موضوع باندې خبرې کوو چې جیمیل څه شی ده او د څه په خاطر استفاده کیږي او څنګه کولی سو جیمیل جوړ کړو. نو ډېرو به تاسو د جیمیل نوم اورېدلی، ډېر کېدی سي جیمیل اکاونټ ولرئ، بلد اوسېږي پکې، خو هغه کسان چې جیمیل نه پېژني چې جیمیل څه شی ده، څنګه استفاده کیږي یا د هغه په طریقه نه پوهېږي، د هغو دپاره دغه ویډیو ما ترتیب کړې ده. نو راځو جیمیل باندې اول لږ لنډې شانتې خبرې کوو چې جیمیل څه شی ده. جیمیل یو اکاونټ ده چې د هغه په ذریعه سره تاسې کولی سئ د پلی سټور نه اپلیکیشنونه یا پروګرامونه ډاونلوډ کړئ. لکه تاسې پلی سټور نه یو پروګرام یا یو ګیم یا بل څه غواړئ راواخلئ، نو تاسې باید جیمیل اکاونټ ولرئ. یا غواړئ په یوټیوب کې یو ویډیو وګورئ، د خپلې خوښې موضوعګانې سرچ کړئ، نو بیا هم باید تاسې څه ولرئ؟ جیمیل اکاونټ ولرئ. په ډېرو زیاتو ځایونو کې موږ تاسو ته جیمیل اکاونټ په کار کیږي. مثلا که تاسو غواړئ اپل آی ډي جوړه کړئ، نو بیا هم تاسې باید یو جیمیل اکاونټ ولرئ. او نور ډېرو اهدافو په خاطر باندې موږ تاسو څه باید ولرو؟ د جیمیل اکاونټ ولرو. یا یو فیسبوک اکاونټ جوړو، نو د هغه نه مخکې باید موږ جیمیل ولرو. مثال ساده، زه مثال درته پلی سټور زه خلاصوم، غواړم یو پروګرام خلاص نه کیږي، ساین ان موږ ته وایي چې کله زه ساین ان بټن وهم، دلته ماته وایي چې خپل جیمیل اکاونټ دې ورکړه. نو زه که جیمیل اکاونټ ونه لرم، د دې پلی سټور نه کوم پروګرام یا ګیم یا بل څه چې هغه نشم راخیستلی، نو دلته ماته مشکل جوړی. نو زه باید دې دپاره جیمیل اکاونټ ولرم. وینې ماته وایي ایمیل اور فون نمبر، جیمیل ماته دلته پکار ده. اوس زه یا مثلا یوټیوب ده، راځو یوټیوب کې ما بعضې ویډیوګانې خوښېږي، زه غواړم هغه لایک کړم یا د هغو کې نظریه ورکړم، نیسم کولی. لکه زه راځم په یوټیوب کې، دلته لیکم فرض مثلا عبدالله، تاسم زما د درسونو کتلو په خاطر دلته ولیکئ په یوټیوب کې عبدالله سروش، او د دې نه وروسته تاسو ته دغه صفحه راځي. کله مو چې دا کلیک کړه خلاصیږي. اوس زه وایم چې دا سبسکرایب کړم. سبسکرایب په دې معنی یعنی چې نوې ویډیوګانې زه اپلوډوم، د دغه نه ماته اتومات معلومات راسي، یا دغه ویډیو زه ګورم. دا ویډیو ما چالان کړه، دا ویډیو ما چالان کړه. اوس دغه ویډیو غواړم چې څه وکړم، لایک یې کړم. نو چې کله لایک وهم، اړه اکاونټ غواړي، نو زه باید جیمیل اکاونټ ولرم. یا زه غواړم دغه چینل سبسکرایب کړم چې بله ورځ هر دفعه ورپسې ونه ګرځېږم، نو سبسکرایب تڼۍ وهم، نو بیا موږ ته اکاونټ غواړي. نو ډېرو ځایونو کې موږ تاسو ته جیمیل په کار کیږي. نو نن زه تاسو ته دا ښیم چې څنګه وکولی سئ جیمیل اکاونټ جوړ کړئ. ښه، نو دوستانو په دې خو پوه سوئ چې جیمیل د څه شي په خاطر باندې استفاده کیږي. نو اوس جیمیل اکاونټ موږ او تاسې څنګه جوړو؟ ډېر ضروری ده چې موږ او تاسې باید جیمیل اکاونټ ولرو. نو زه تاسو ته د دې جوړولو طریقه ښیم چې څنګه یې جوړ کړئ. خو تر څو چې زه دا جوړولو طریقه ښیم، تاسې د دې ویډیو نه لاندې سبسکرایب تڼۍ کیکاږئ. که چیرې چا زموږ اکاونټ نه سبسکرایب کړی، زموږ چینل مو نه سبسکرایب کړی، د دې ویډیو نه لاندې سبسکرایب ووهئ. او که هغه کسان چې جیمیل اکاونټ نه لري، نو هغه نسي کولی چې سبسکرایب یې کړي زموږ چینل. نو اول تاسو جیمیل اکاونټ جوړ کړئ، د هغه نه وروسته بیا یوټیوب ته لاړ شئ، عبدالله سروش ولیکئ، زموږ چینل سبسکرایب کړئ. ښه، راځو سې څنګه کولی سو جیمیل اکاونټ جوړ کړو. د جیمیل اکاونټ جوړولو په خاطر خپل موبایل مینیو خلاصه کړئ، او د هغه نه وروسته راسئ دغه ګوګل بخش باندې کلیک وکړئ. کله مو چې ګوګل کې کلیک وکړه، دلته موږ سره جیمیل ده، جیمیل بټن ووایي. نو ویلکم ټو جیمیل، راغلو جیمیل ته. دې ځای نه زه ورځم نیکسټ، او ورته وایم چې ډن. اوس زه یو ایمیل نه لرم، نو اول ځل ته غواړم چې جیمیل جوړ کړو. نو اډ ان ایمیل ادرس باندې کلیک کوو. سره کوم ته ایمیل ادرس جوړو، زه ورته وایم چې ګوګل جیمیل ادرس جوړو. اوس راځو، زه غواړم یو ایمیل ادرس ورکړم. نو ما سره خو ایمیل وجود نه لري کنه، نو دې خاطر نه ایمیل غواړي. ایمیل چیرې ده؟ نو زه ایمیل نه لرم، نوی اکاونټ جوړوم. نو کریئټ اکاونټ باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې کریئټ اکاؤنٹ واه، راځو موږ نه یو نوم غواړي. د نوم مو چې هر سوي تاسې په دې خانه کې خپل نوم ورکې. فرض مثال راځم ورته نوم ورکوم، مثلا نه رشاد، لاسټ نیم یو نوم ورکو. فرض مثال اني نیم مثلا ورته لیکو چې څه شی کوچای، سو اني ایلس یو شی، یو نوم دار څه مو چې خوښي هغه ورکې دلته. نیکسټ، کله مو چې نیکسټ که اوس د دې نه وروسته موږ تاسو ته بل صفحه راځي، دا غنه وروسته کا تاریخ د تورت په کومه ورځ پیدا سوي یاستې، مثلا ورځ 15 کومه میاشته کې چې تاسو به اگزیکټ خپل هغه ورکې جون کوم کال. زه غواړم په کچیر مثلا عمر مشل کال فکس وینو، دلته تاسو ورکې 1999.
شل کاله که داغه نه کم زیاتې کولی شي حساب کړئ. جنډر جنسیت مو څه ده؟ میل. که جنسیت مو مذکر وي میل او که مؤنث وي فیمیل. نیکسټ ټرند کوو. داغه نه وروسته وایي کوم یو تاسې غواړئ چې درته انتخاب کوي؟ کوچای رشاد اټ جی میل ډاټ کام، رشاد کوچای اټ جی میل ډاټ کام، کوم یو؟ نو زه ورته وایم دا یو صحیح ده. د دې نه وروسته نیکسټ، نو ستاسو دغه ایمیل باید یاد وساتئ چې رشاد کوچی اټ جی میل ډاټ کام. دا ستاسو ایمیل سو دا به درسره یاداشت کوئ که تاسو تار سره راغلل. اوس یو پاسورډ ورکوئ، پاسورډ داسې پاسورډ ورکوئ چې هغه اتو حروفو نه کم نه وي او اعداد حروف هم پکې. نو زه پاسورډ ورکوم ویلکم، او راځو ورته لیکم اعداد هم پکې 2019. بیا هماغه پاسورډ لاندې ورکوم، مثلا ورته مې ولیکو ویلکم 2019. تاسې به پاسورډ داسې پاسورډ ورکړئ چې اعداد هم پکې، حروف هم یار څه چې آسانې خو چلې یاد مونه وځي. نیکسټ کوئ. نو زموږ و تاسې ایمیل داسو دغه مرحلې وزړ ښیي چې ته موافقت لرې دې ټولو شیانو سره. ورته بالکل زه موافق یم، آی اګری، آی اګری مو چې کله کلیک کړه نو زموږ دغه ایمیل و دا پاسورډ شو چې رشاد کوچای اټ جی میل ډاټ کام، او پاسورډ یم ویلکم 2019. دا به درنه یاد نه وباسئ، دغه نه وروسته نیکسټ بټنه کلیک کوئ. اوس معلومات چک کوي، کوشش کوي چې داخل شي ټلیفون ته. ته غواړې وای دغه معلومات وای، ته کولی شي ګوګل کې باک اپ واخلي د خپلو اطلاعاتو. ډېر موضوعګانې درته هم صحیح ده، ټول که موضوعګانې دي زه دا قبلومه. اوس موږ تاسې یو ایمیل ادرس لرو، اوس کولی شي ته چاته ایمیل هم ولیږي، او که چیرې تا نه څوک ایمیل غواړي هغه هم کولی شي ورته ډیفاین کړي. اوس ځکه موږ یو ایمیل لرو کوم، اوس که چیرې زه یوټیوب ته راځم، زه اوس تاسې یوټیوب ته لاړ شئ د جیمیل د جوړولو نه وروسته، او دلته په یوټیوب کې مثلا ورته ولیکئ عبدالله سروش، ته تر څو زموږ نورې ویډیوګانې هم وګورئ. د موبایل و د کمپیوټر و د تخنیکونو اوس ګورو آر په خپله اتومات راغی، آر یعنی رشاد، صحیح شو. اوس کولی شو زه راسم دلته ورته ولیکم چې څوک راځو لیکم، مثلا موضوع سرچ کوم عبدالله سروش. اوس که چیرې زه دا سرچ کړم سبسکرایب وهم، نو اوس دا مو سبسکرایب هم که تاسې هم داسې زما چینل سبسکرایب کوئ، او دا د زنګ علامه ورپسې ووهئ چې تر څو نوې ویډیوګانې زه اپلوډ کوم هغه هم تاسو ته راسي. نو نن په دې موږ تاسې پوه شو چې څنګه کولی شو جیمیل اکاونټ جوړ کړو. دغه جیمیل اکاونټ نه نور تاسې په یوټیوب کې هم استفاده کولی شئ، په اپل آی ډي کې هم ترې کار اخیستلی شئ، او کولی شئ چې څه وکړئ دا د ګوګل په پلی سټور کې هم د دې نه استفاده وکړئ. نو د نورو ویډیوګانو په خاطر باندې، د نورو معلوماتو په خاطر تاسو بیا هم زموږ چینل سبسکرایب کړئ، او نظریه هر څه موضوع مې چې وي هغه کولی شئ تاسو ولیکئ. اوس کولی شئ تاسو خپل نظریه د دغه ویډیو نه لاندې یا هر ویډیو چې دغه لاندې کلیک وکړئ، او د ویډیو نه لاندې دلته څه وکړئ خپل کومنټ یا نظریه هم پرېښودلی شئ، ځکه اوس تاسو خپل جیمیل اکاونټ لرئ. که ویډیو مو خوښه شوي نو لایک کم ورپسې وهلی شئ، او مننه د نورو ویډیوګانو لپاره چینل سبسکرایب کړئ.